په نننۍ ویډیو کې موږ غواړو تاسې د مساواتو او د معادلاتو په مفهوم باندې پوه کړو. که موږ ولرو 2x مثبت 3 مساوي کېږي د 5x منفي 2 سره. تاسې دلته ګورئ چې موږ دواړو خواو ته د مساواتو اکسونه لرو او هم د اکس سره بعضې عددونه تام عددونه لکه 3 او 2 منفي او جمع سوي دي. نو دغه زموږ کار ډېر ستونزمن کوي نه، خو لږ څه د دې مراحل به اوږده کړي. خو د دې نه مخکې چې دغه مساوات موږ حل کړو، دغه نه مخکې زه غواړم تاسې د دغه هر یوې افادې په مفهوم باندې پوه کړم. لکه 2x زه داسې هم لیکلی سم چې x جمع د x. صحیح ده چې دا تاسې ته ساده سي، مخکې دی نه چې دا معادلات موږ حل کو. او 3 داسې ولیکو 1 جمع 1 جمع 1. صحیح ده مساوات خپله 5x هم په آبي رنګ باندې چې زه تاسې ته په نښه کوم داسې لیکلی سو x جمع x جمع x. هدف مې د 5x څخه ده جمع x او جمع x. صحیح ده. او په آخر کې دغه منفي 2 د منفي یو په څیر زه تاسې ته لیکم. دا په اصل کې دا رقم نه لیکل کېږي. صحیح ده. یعنې که تاسې ته مساوات درکوي نو تاسې مجبوره نه یاستئ چې دا رقم اول ځان ته بیل کړئ. ما د دې لپاره دا ولیکل چې تاسې دغه مساواتو په مفهوم باندې پوه سئ، دغه معادلې په مفهوم باندې پوه سئ چې دا 2x 5x او همداسې دغه مثبت 3 او منفي 2 څه رقم لیکل کېږي په اصل کې او د چی شي معنا ورکوي. صحیح ده. اوس دویم قدم کې زه غواړم چې دغه x بیل کړم. صحیح ده. لکه x یوازې ښي خواته ولرم یا x یوازې چپې خواته ولرم. که زه وغواړم چې x یوازې چپې خواته ولرم بیا اطراف منفي 5x کوم، هم دې خوا د مساواتو هم دې خواته د مساواتو. او که یوازې وغواړم چې x ښي خواته ولرم نو بیا اطراف منفي 2x کوم. په دواړو حالتونو کې که زه هر یو د دې حالتونو څخه وکم ځواب زما یو شی ده، یعنی یو ځواب موږ ته راکوي. صحیح ده. نو راځئ چې یو د دغه طریقو نه استفاده وکړو. لکه دغه x چې دی یوازې ښي خواته ولرو نو چپې خواته x چې دی دا له منځه ویسو. د دې لپاره اطراف چې دی منفي 2x کو، هم دې خواته منفي 2x لیکو او هم دې خواته منفي 2x لیکو. صحیح ده. دلته تاسې ګورئ چې 2x منفي 2x ده او دا مثبت 2x ده، دا خلاصیک چې نه پاتې کېږي خپله 3 راښکته کوو مساوي دی ده. دلته تاسې ګورئ چې 5x دی او منفي 2x، د 5x څخه چې منفي 2x لاړ سي پاتې کېږي مثبت 3x او همداسې منفي 2 سره غرض نه کوو خپله یې راښکته کوو. همدغه کار چې موږ دلته وکئ که نه 2x هم د دواړو خواونه منفي کړه، دلته یې هم کوو. دلته هم 2x منفي کوو او دې خواته د مساوات هم 2x منفي کوو. یعنې دغه برخې نور موږ په دې مساواتو کې نه لرو. صحیح ده. اوس راځو وګورو چې دغلته دغه منفي 2 چې دي د x سره اضافه دي، موږ د x بیلول غواړو او دلته دغه منفي 2 نور زموږ نه دي په کار. صحیح ده. نو بیا چې کوو اطراف جمع د مثبت 2 وکړو. صحیح ده. هم دې خواته 2 اضافه کوو د مساواتو کینې خواته او هم ښي خواته. دلته 3 جمع 2 کېږي 15 مساوات خپله لیکو. دغه 3x سره کوم چې نه دي جمع او تفریق سوي خپله لیکو او منفي 2 او مثبت 2 د دوی دواړو چې نه پاتې کېږي. دغه مثبت 2 چې ما دلته اضافه کړي عین کار دلته کوم، د مثبت 1 په شانتی کینې خواته او هم د مثبت 1 په شانتی چپې خواته اضافه کوم. فکر وکړئ دا د دې پسې لیکل سوی ده، یعنې پرله پسې لیکل سوي منفي 1 مثبت 1. صحیح ده. د دې ځای نه تاسې پوهېږئ چې دغه برخه هم له منځه ځي ځکه دا د منفي 2 مثبت 2 معنا ورکوي او دلته چې خلاص و دغه برخه هم له منځه لاړه. کوم چې شی چې دغلته پاتې سوي دي دا 15 مساوي د 3x دي. صحیح ده. تاسې دلته وګورئ کوم چې پاتې سوي مثبت 1 او دغه 3 دانې مثبت 1 نور چې دي دا زه لیکم مساوات خپله. ګورو چې ښي خواته د مساواتو دغه 2x مخکې له منځه لاړه، دلته خلاص و منفي سوه او دغه منفي 2 او مثبت 2 هم له منځه لاړ. کوم چې پاتې سوه هغه x جمع x
جمع x دی 3x دی. ګورئ دغه دواړه یو شی دي. دلته 15 دي، دلته 15 دانې یو سره جمع سوي دي او دلته 3 ضرب د x دي یا 3 دانې x سره جمع سي، دا ټول د یو شي معنی ورکوي. اوس راځو دلته په دریم قدم کې د x د بیلولو په برخه کې اطراف په 3 باندې ویشو، ځکه چې x د 3 سره ضرب سوی نو اطراف باید تقسیم د 3 سي. د دې ځایه 3 د 3 سره خلاصیږي، پاتې کیږي 15/3 مساوي دی د x سره. یا هم که موږ داسې ولیکو چې x مساوي دی د 15/3 سره، دا هم یو شی ده. صحیح ده؟ نو که د دې ځایه موږ 15/3 باندې وویشو، دا یو ور د ویشلو ور ده، یو 3 2 پاتې کیږي. نو د دې ځایه لیکلی سو 1/2/3. صحیح ده؟ یعنی هر یو x د زموږ مساوي کیږي د 1/2/3 سره. دا غواړو دغلته تاسو ته ثابت کو. دغه هر یو پر ځای دغلته زه غواړم چې یو کوچنی انځور تاسو ته وباسم چې دا بیا په 3 حصو باندې دغه 15 دانې بیل کم یا یې وویشم او هم دغه اکسونه په 3 باندې وویشم. د دې ځای تاسې ګورئ که دغه خوا د مساواتو په 3 باندې وویشل سي، لکه څنګه چې دلته وویشل سوه، دغه هر اکس یو برخه نیسي. صحیح ده؟ یعنی په هرې برخه کې یو دانه اکس راځي او دلته چې کوم 15 خانې موږ ته راکړي دي دا دغسې تقسیم کیږي په 3 برخو باندې. په لومړۍ برخه کې تاسې ګورئ یو مکمل خپله دی او دلته چې دی د 2 حصو څخه یوازې دغه خط زما په نظر لږ یا خواته ولیکمه چې دا صحیح په 3 برخو ویشل سوی. ګورئ دغه چې دا یوه برخه سوه او دغه د 3 برخو 2 حصې سوې، نو دا سو 1/2/3. دغه 2/3 ده او دغه چې ده یو ده. همداسې راځو دویمه برخه کې تاسې ګورئ چې دغه ځای 1/3 ده او دغه ځای هم 1/3 ده. 2 دانې 1/3 کېږي 2/3 او دغه چې ده یو ده، نو دا بیا هم 1/2/3 سو په دویمه برخه کې. همداسې په دریمه برخه کې دغه ځای تاسې ګورئ دا 2/3 ده او دغه چې دی دا خپله یو ده، نو دا بیا هم 1/2/3 سو. اوس چې اطراف په 3 باندې وویشل سوه که نه، دلته دغه 3 دانې اکسه بیل لاسته راغله او دغه 15 چې دی هره حصه کې 1/2/3 سو. یعنی موږ د دې ځایه دا نتیجه واخیسته چې زموږ هر اکس چې دی دغلته تاسې فکر وکړئ دغه اکسي یا دا اکسي یا دا اکسي، هر اکس چې دی مساوي د یو دانه 1/2/3 سره کیږي. نو د دې ځای که موږ ولیکو اکس مساوي کیږي د 1/2/3 سره، دا به غلط نه وي.